شیرخانه دومره په تیزی ولې روان یې او ستا لاس دومره سپین ولې دی؟ ته چیرې ته تښتې؟ ستا مینه به ما دلته راوسته دی. اوس به ته هم په کلي کې د جومات د ماښام اذان وشو، خو دا اذان نن د هر ورځې نه بدل و، لکه په هوا کې چې یو دروندوالی وي. په کلي کې د شیرخان د مرګ 3 ورځې تیرې شوې وي. شیرخان چې د کلي تر ټولو تګړه او ښکلی زلمی و، د واده نه یوازې 15 ورځې مخکې په یو عجیب رنځ مړ شوی و. د هغه کوژدنه ګلو چې د هغه د تره لور وه، لکه د سا لرونکي مړي په څېر په کور کې یو ګوټ ته ناسته وه، نه یې ژړل نه یې خبرې کولې، بس په خالي سترګو به یې د انګړ هغې دروازې ته کتل چیرته چې به شیرخان هر ماښام د هغې د لیدو لپاره په غلا راغی. په کلي کې د سپو غپا هم بنده شوې وه. ګلو په کټ کې پرته وه، خو سترګې یې پټېدې نه. ناڅاپه یې د کوټې د کړکۍ په لرګي داسې آواز واورېد لکه څوک چې په نوکانو باندې ورته ټک ټک کوي. ګلو پاسېغه. د ګلو ساه بنده شوه. دا غږ دا خو د شیرخان غږ و. هغه په منډه کړکۍ ته ورغله. چې بهر یې وکتل، د باران په سپینه رڼا کې یو سیوري ولاړ و. هغه شیرخان و. همغه پګړۍ، همغه کالي، خو سترګې یې په توره تروږمۍ کې داسې ځلېدې لکه د پیري سترګې. شیرخان: ګلو، ما تا ته ویلي و چې زموږ واده به پوره کړي. راوځه، ما سره لاړه شه. مور مې ستا لپاره نکریزي لګولې دي. ګلو د ویرې په ځای په یو عجیب سحر کې راغله. هغه په راپیدلو لاسونو خپله توره چادر واخیسته او د کور نه په غلا بهر ووته. دواړه د کلي نه بهر روان وو. شیرخان مخکې و او ګلو ورپسې. ګلو محسوس کړه چې کله شیرخان روان دی نو د هغه د پو اواز نه راځي، حتی د وچو پاڼو د ماتېدو غږ هم نه و. او ستا لاس دومره سپین ولې دی؟ شیرخان مخ راواړوه. د هغه په مخ یوه عجیبه مسکا وه، خو دا د مینې مسکا نه وه، دا د یوې بلا خندا وه. ګلو، هلته چې زه اوس اوسیږم هلته لمر نه خیږي، ځکه سپین شوی یم. کله چې د کلي زړه هیډیارې ته ورسېدل، ګلو ودرېده. دلته خو قبرونه دي. شیرخان په داسې غږ چې د هډوکو د ماتېدو غږ یې ورکوو وویل: دا زما حجره د ګلو، رازه، نن زموږ د واده شپه ده، ته به زما په قبر کې زما سره اوسېږي. هغه شیبک د ګلو سر وګرځېدو. هغې وکتل چې د شیرخان د پښو پنجې شاته اړولې وې. هغه شیرخان نه و، هغه یو خبیث و چې د شیرخان په شکل کې راغلی و. ګلو په زوره ناره کړه او غوښتل یې چې وتښتي، خو شیرخان یا هغه بلا د هغې مړوند په داسې زور ونیو چې د هغې د لاس هډوکي مات شو. هغه بلا په لویه قهقهه وویل: ته چیرته تښتې؟ ستا مینه ما دلته راوستې ده، اوس به ته هم زما په شان مړې سترګې ګرځي. هغه بلا ګلو د شیرخان د نوي قبر په لور کش کړه. قبر په خپله خلاص شو او له دننه نه یوه توره لوګي غوندې ویره ګلو په بېهوشي کې وه چې یو دم د جومات نه د تهجد اذان وه. په اذان کې د الله نوم واخیستل شو، نو هغې بلا یوه بوغنونکه ناره کړه او لکه د لوګي په هوا کې و. سهار چې د کلي خلک هدیرې ته تېرېدل، ګلو یې ولیده چې د شیرخان په قبر بېهوشه پرته ده. د هغې نیم سر سپین شوی و او په مړوند یې د تورې پنجې نښه وه. هغه ژوند وکټلو، خو عقل یې له لاسه ورکړه. هغه به اوس په کلي کې ګرځېده او چاته به یې چې کتل نو په رپېدلې غږ به یې ویل: د مړو سره مینه مه کوئ، هغوی چې لاړ شي نو د هغوی